نو زتیار صاحب شینوارو کې مونږه داعش ولیدا سوریا او عراق کې مونږ نه لیدلې او غیر هیڅ خبر هم نه چالتے سره کوم ظلمونه وحشت وکړه خلکو سره په ننګرهار خو ارسم ولیدل چې داعش خلکو سره سره کوم وضعیت چلاو داعش یعنی څه اوس کنړ او احتمالا خدای دې نه کوي سبا نورستان دغسې وضعیت سره مخ دی ځکه دلته داعش په ټول قوت پروت دی هیڅ عملیات سم دغسې چې ستاسو په قول که د بم مور هم استعمال شو خو څوک وژنې نه دغسې کېږي دلته زمونږ پارلمان یا د مشرانو جرګې غړي دغه وضعیت ښه ګوري یو پیښه چې وشي یو امنیتي چارواکی راوغواړي خبرې پرې وکړي بیا هغه رخصت شي بس خبره خلاصه شي لیکن دا خو د ټول مملکت د سرنوشت خبره ده لازمه نه ده چې داعش په وړاندې او دغه اتهامات چې په حکومت دي او دغه اتهامات چې په امریکا دي چې داعش سره مرسته کوي دا د پارلمان او د مشرانو جرګې په یو جدي بحث واوړي زواک صاحب دې کې شک نشته چې موږ همیشه د دغسې کله چې د داعش د ظهور خبره وه اولنی د مشرانو جرګې ابتکار دا و چې امنیتي مسؤلین چې په هغه وخت کې جناب اتمر صاحب مشاور د امنیت ملي و هغوی راوختل دا څه کې دا خو غټه موضوع ده چې کوچنی مسایل چې امنیت پورې تړاو لري او زموږ یو کونج د افغانستان متضرر کېږي موږ امنیتي ځواکونه راغوښتي دي مسؤلین هم راغوښتي دي تاسو ته واضحه ده چې زیاتر وخت دغه مسؤلین نه راځي او کله راځي هم د دې یوازنۍ دغه ادعا دی چې باید مجلس خصوصي شي او خصوصي مجلس کې هماغه خبرې چې کمرې وباسي کمرې وباسي هماغه خبرې چې بس زموږ د ناتوانمندي خبره کوي د پاکستان د مداخلې او د امریکې د دوګانګۍ بحثونه نه پیګم د شوروین و داخله د چین او د ایران مداخله هغه تدابیر چې دوی ورته لري او واغی د خنځا کولو لپاره دوی کوم هلې ځل کړی هغه ورسره نشته په اخیره کې خبره دغه دغه شي چې موږ ناتواني موږ د سوال په ګډه ناشتي او موږ یو ناتوانه هوا دی او موږ خپل لابیګری کوو ګورو چې دینه څه وځي نه زه درته اوس د خو جدي بحث د افغانستان سرنوش خبره ده موږ ناتواني منګا ناتوانی زمنګ لیکوپټر زمنګ سرتيري چې په قهرمانۍ سره ځانونه قرباني پسنګرونه کی هغه چې زخمی شي داغه زخمیان نشي انتقالوله بالکل لیکن داعش چې د طالب دخوانه ماسره شي په نیم شپه زمنګ د امنیت سرتيري دغه لیکوپټر ورزي او 200 داعشان زمنګ کمانډو ورزي په بادغیس کې عملیات کوي او سلويختنه داعشان چې طالبانو سره اسیر دی هغه ته نجات ورکی نو دلته خو د ناتوانی خبره نه ده جدي اتهام دی په حکومت په امریکا باندې چې داعش سره مرسته کوي دغه موضوع خو باید ډېر جدي هم حکومت سره ونیول شي او که نه ملت ته خو ویل شي دغه مشرانو جرګه ولسي جرګه موږ تقریبا همدغه سبا ورځ موږ امنیتي ځواکونه مسؤلین هم وزارت دفاع او داخله امنیت ملي صاحبان هم راغوښتي دي همدغه موضوعاتو په تړاو باندې دغه یو عمومي ستونزه ده عمومي تشویش دی نه تنها د ملي شورا اعضاو باندې بلکې د ټول ملت دغه ستونزه ده ورې کله چې ملي شورا هغه اورېدل کېږي زموږ بیچارهګانو خدا نه کېږي واقعیت کله چې دوی استعزات راغوښتل کېږي یا استجواب کېږي یا استعزات راغوښتل کېږي نتیجه یې دا چې بیا په سرپرستۍ باندې داخله قرار لري هغه اقدام چې باید دولت وکړي هغه اقدامات تر اوسه پورې نه شوي دي او نه په دولت کې دغه اراده شته دی زه څومره فکر کوم ګورې د داعش چټکتیا طالب ته تقریبا وکاله خپل وخت حکومت په ټول افغانستان باندې دا غینه را پدې خدا ولس کاله طالب په رسمي او غیر رسمي شکل باندې فعال لري په افغانستان کې دوی وس هم د نظامی توانمندۍ په حساب باندې هغه مجهز او جوړ نه دی لکه چې داعش په لند وخت کې د دوه درې کالو کې څومره تجهیزات پیدا کړ امکانات پیدا کړ وسایل پیدا کړ مناطق لاس تر لاس لاندې راوستلې دومره چټکتیا ده دا چې یو پلان نه یو طرح دغه نه یو څوک نه چې هغه هم په فضا او هم په ځمکه باندې حاکمیت لري او دغه په چټکتیا باندې د دوی موجودیت دوی ته امکانات برابرېدل نو دا د کوم مارکیټ نه د کوم بازار نه دوی کوم بازار سیاو چې ته داعش دومره امکانات خریداري کړل د کوم بهر اصل ترین وسلې ورسره د کونړ کې او کوم بهر لار دوی سره بندر دوی پلاس کې چې دوی یو مستقل ساحه دوی پلاس کې اوسې چې هغه کوم خارجي دولت نه اخیستل نو سړی ګوره مونږ
واضح خبره ده وا تور و شید سپینه واضح خبره چې دوی تاریخ افتری کینی دوی ته امکانات رسیدل کیږي دوی ته یو ځان بل ځای ته انتقالیږي دوی چې بسته یو درنی سی یو لسوالی نی سی یو سعانی سی یو سن نی سی بده وور ورینه حالات کی نی سی سوق یو بم نغورځي سوق مخ ته نو زی دوی دغه چپ در چنول کی خصوص دغه چپ در غاټه تل شل کلی دی چې دوی در نفوس بنغینه اوس د ماجر شو بیچارهګان راکړي اما لسوالی تقریبا سو رس پر لاسته هیڅ سوق کې نو دایشانم د تزلزل په حالت کې طالبان او تختیدل دولت قرار د سوال په دغه صرف یو څو میزایل ورته لاغه ما سپ شړ ځان باندې لګیدل اصلا زه سم فکر کوم د دایش دومره چټکتیا او پرمختګ دا زمونږ د دولت د توباش حالات او د دوی د لاوبالی او د دوی د دایش په وړاندې باندې د جنگ نه اراده دا بایز د دې شوې د دایش په ډیر چټکتیا باندې مخ ته ولاړ شي او امکانات لاسته راوړي او جنگ وکړي نو زه همدغسې ورته شیلم ځکه د دې تر شا چې یو قوي قوه نه یي چې دوی ته ونوایي چې ګوره دغه کسان مې خپل دي دا زمونږ ګروپ دی دوی ته وڅښنه ډوډۍ هم ورکړه لاره هم ورته ورکړه او تدابیې هم وکړه او راهنمایي ورته وکړه که دغسې یو رهنما د شاه د طرف نه نه شي هم دواړه طرف ته راهنمایي سرپرستي وکړي بل دواړه خواته راهنمایي وګورې دینه بد حالت چته تقریبا 15 کورونه په څنګهار کټار ګمبیر کې دایشان وسوځیدل کله چې په چپه دره کې طالبانو دایشان طالبانو شکست وخوړل دوی نورستان وایګل ته طالبان په تخت باندې بریالي شو لاله 1500 کسان وتښتیدل د نورستان طالبان جمعندغه په چپه دره طالبان دوی لاله په څنګهار کټار ګمبیر کې دایشان کورونو وسوځیدل هغه یو بل مثال عکس العمل ته ضرورت لري هغه منسجام او خپل پروګرام او خپل برنامه سیند اغه لري شروع کړل غواړي چې اغه کورونه چې د طالبانو دوی هغه یالته وسوځي دوی خپل منځو کې سر سخت خی درګری دا چې دایش په وړاندې کې څوک جګړه کوي هغه طالب دی او حکومت او امریکا نه ده فعلاً د دایش په وړاندې د جګړې جبهه مقابل جبهه طالب دی طالب دی جناب رسول صاحب فقط طالب است که با دایش می جنگه حکومت نه رهبرای ما مثلا در شما کسایی که با نفوذ هستن سر مسائل حکومت و داری و مثلا انتخابات و پارلمان و سری چیزا مصروف هستن لیکن یک خطری بسیار کلانه که متوجه تمام افغانستان است و متوجه ازیام است توجه لازم صورت نمیگیره چرا؟ ببینید شما این زیادتر ارتباط میگیره با حکومت حکومت مرکزی حکومت محلی حکومت رو متهم است ببینید یعنی مسئولیت حکومت است به درجه اول دیگه خود چک نیست لیکن زمانی که حکومت و امریکا متهم به همکاری با دایش باشه خود توقع خود از حکومت نمیشه دیگه کسی را که متهم میسازی خود باز توقع باید نکنیم لیکن دیگه رهبرای افغانستان تنظیما قماندانای جهادی و تمام کسایی که با نفوذ هستن و یک چند نفر به دورشان جمع میشه چرا بی تفاوت هستن؟ اینال ببینید اونا بی تفاوت نیستن بنابراین این مسئولیت حکومت هست حالا نو پیش از جناب نوزدیار صاحب یادآوری کردن که بالاخره نماینده های مردم شورای ملی یک قوه اجرایی نیست که اینا خودشان عملا دست به کار شوه اجرات خود بکنن بنابراین بین ما مثلا رهبرها وقتی که جنرال دوستم معاون اول ریاست جمهوری باشه خودش حکومت باشه یک در مقابل یک کارکرد یک قماندان قلوردو اظهار نظر بکنه در مقابلش پس جواب بشنوه وقتی که استادتا در مقابلش یک مثلا یک رهبر نفوذی ما میگیم در شمال در وقتی که استادتا یک حرکت کنه اگر حرکت ازی خلاف حکومت باشه بگه که این در مقابل حکومت استاشت و همین نوری های خارج هم در پوستر حکومت امروز هست بنابراین امثال از اون رهبرهای دیگه که سوال من نیست استاداتا به خاطر ولایت خود و نفوذ خود که باید قماندان امنی از ما باشه در اونجا رئیس گمرک از ما باشه و فلان از ما باشه سر از اون استاد هم میشه با حکومت جنگ هم میکنه فیر هم میکنه پلیس هم کشته میشه جنجال هم میکنه لیکن در مقابل خطر داعش استادگی وجود نداره ببینید شما پس این سوال میاد وقتی که میگه قماندان امنی از ما باشه قماندان لوا از ما باشه قماندان قلورد از ما باشه اینمی از ما باشه که میگه دایش نمونه پس که حکومت هر کس مقرر کنه میگه امرای دایش خوش همکار است امرای روابط بین الملل امرای ایالات متحده آمریکا خود دست به یک شده سوال خودتان پس که پس اینا نمیتونن پس کارا میره پیش بره همین که به دست جناب عطا محمد نور بودم این تمام ولایت
ام شمال در شمال افغانستان داعش نبود نفوذ کرد داعش نبود نفوذ کرد نه نبود داعش نبود با هر چی که شده بعد از دو سال به این طرف شده ببینید شما سعی کنین شمال شمال شرق افغانستان قصدن اندن امروز که در حالت ناامن ترین ولایت ها در افغانستان به سر میبره فاریاب از هلمند کده بدتر است سرپول جوزجان و بغلان و قندوز از هلمند کده از مشرق کده بدتر است وضعیت امنیت بنا اینا اینمی ناامنی ها که شده در شمال افغانستان از دو سال از سه سال به این طرف است یعنی ما صدا بارها صدا بالا کردیم که حکومت مرکزی خودش قصدن میخواد شمال ناامن بکنه و طالبا را تروریستا را دایشا را خارجا را در موترهای پلنکوچا در سرویسا در موترهای کلان در شمال افغانستان انتقال بده بنام برنامه امریکایی هم هستند بنان اینمی حکومت شانده امریکا است بالاخره با فرمایش امریکا باید کار را بکنه این حکومت است اینال حکومت که دست نشانده است خب بعضی حکومت چیز گفتن حکومت خود دست نشانده است که خود چیزی که میکنه امریکا میکنه رهبرای افغانستان از جنوب است و از شمال چرا با امریکایی مثلا رسی مطرح نمیکنم یعنی اگه اعتراض میشه سیاست های امریکا چرا در مقابل سیاست های امریکا استادگی وجود نداره بنابراین ما اگه پس بیاییم اینجا یک اصول وجود داره وزارت خارجه ما و شما داریم خود سفارتخانه داریم اینا ما اگه ما ایتو بکنیم شکر سایست سفارتخانه هست وقت که ربارام ایتو آسان نشته ربارام ملاحظات خود داره مثلا کمی که نام بردیم کمی از زمین رهبرا اگر استاد عطا باشه اگر جنرال دوستون باشه اگر استاد سیاب باشه اگر آقای حکمتیار باشه اگر چند تای دیگه باشه اینا مرام در خانه ایشون نشستن که به حالت نظارگر شده بشن اما اینا کارهای خود دارن آقای کرزای باشه رئیس جمهور پیشین افغانستان سالا نگفته که کلی کار در دست خود امریکا است ببینین پس اینا هیچوقت آرام نشده بنان اینمی حکومت است حکومت کوی قوی اجرایی است بنان مسئولیت اول به دوش اینمی حکومت است ما باید نماینده های مردم افغانستان همیشه هم ایره در چی در مجلس سنا بوده چی در رسانه ها بوده در رسانه های شما بوده بر رسانه های دیگه بوده ایره اظهار کردیم ایره گفتیم که کلی فعلا تعینات ازی کلی کارکردهای ازی به نفع دشمن است به نفع خارجی است به نفع هیچ افغانستان به نفع خودشان نیست ثبات از بین برد امنیت از بین برد اقتصاد از بین برد مردم جوانان ما بیکار شد رو به این روزا ببینید که ده ها از جوانان ما فرار میکنند در آبای مدیترانه غرق میشن خود در آبای دیگه غرق میشن این همی از جوانان ما 16 سال تحصیل میکنند برین بیکار گشته و اطفال ما در مکتب رفته نمیتونه کارهای شخه را میکنند مردم ما امروز در یک لقمه نان خوردنی محتاج است این همی بلاخره کلش کار کرده این همی حکمت است که مردم ما امروز به یه حالت رسیده پس مردم باید خاموش ننشینند حتما بله خاموش نشینند هیچ وقت ببینید شما جامعه مدنی ما شما همیشه صدا بلند کرده اقدانای ما شما همیشه صدا بلند کرده تحلیلگرای ما شما همیشه صدا بلند کرده نمایندای مردم افغانستان همیشه صدا بلند کرده اما که اینا از چیز ساخته میشه قوه اجرایی نداره او ممکن است و اما چشم دولت هم کور است گوش دولت هم کر است وقتی نشنوه و گناه نمایندای مردم گناه مردم نیست باز اینجا دوست افغانستان ما که دکتر صاحب تاسو ویلی چې دوی خانه خود امریکا سیاستونه دی دغه شکوز به زیات شو چې امریکا منګ یو بل جګړه خواته بوزي لیکن دلته خو امریکا وس یوازې نه ده دلته چین روسیا نور هیوادونه چې وس یو چی شی دیم په خو غونډه حالت نه ده او د بل خانه د خطر اصلا هغه ته متوجه ده نو دا خو د افغانستان لپاره یو فرصت ده دی فرصت نه منګ څنګه استفاده کوي شو زه فکر کوم چې محترم ورونو چې کوم خبره وکي تاسف سره سره وایي چې د ملک منافع او تجمن اطراف په دې هیواد کې کم دي عموما ټول اطراف خپل تنګ منافع او فکر کوي او د ملک عمومي منافع او تجمنتیا ډیره کم شوي دغه تنګ منافع کچیرته د امریکا په خوشالولو کې تأمین شي او اغه د ملک د منافع او په ضیا کې تأمین شي دوی تنګ منافع ته ترجیح ورکوي د ملک منافع او کې او دې ته موږ زه کوم اصطلاح چې دیدی لپاره په کار کې یغه سیاسي مافیا ده مافیا هم دغه ده چې یو تعداد اطراف په ملک کې را پیدا شي او هغوی قوت هم سیاسي قوت هم لاس پیدا کړي نظامي قوت هم لاس پیدا کړي
خو وظیفه دی دوی د ملک د منافع او ساتلوی خو په حقیقت کې دوی د ملک منافع د خپل تنګ او مصالح قربان کوي او دا کار زموږ په ملک متاسف سره شته دی زه خو یو شی چې وایم دا چې طالب باندې وایم چې موږ باید غږ وکړو چې طالب په دې لوبه کې کوي د چې هغه ګول ورخوري د مسله کې او احتیاط په داس شکل سره وکړي چې د امریکانو وتلو باندې و انجامي دا خو یو شی وایم دوم شی چې په دې ملک په کار دی هغه دا چې موږ زنه پیغما چې دا اطراف بتوکوي چې دا داسې اطراف را پیدا شي چې د مسائل درست تحلیل کی او مختلف و اطراف و غښتې ورسوي زه فکر کوم چې اروپایان ته امریکانو نه د ملک لپاره ډیر مضر خلک نه دي د چینایان هم په دې حق لري یعنی په دې ملک کې په دې ځای کې د افغانستان امنیت کې د خارجیانو لپاره مهم وي دویم هغه هواد چې زښت ډیر دي ثبات نه استفاده کوي هغه چین دی نو بینان چین په افغانستان کې نن ورځ د استعماری ملک په حج باندې چې هغه نامشروع ګټي په افغانستان کې ولري وایم چې نه تصنیفیږي وایم که چیرته داسې اطراف خو دا اطراف به څوک وي زه خو بیا هم کابل نیوز وایم نور تحقیقاتي مراکز وایم چې دوی درست تصویر د افغانستان د وضعیت نه راوړاندې کړي او مختلفو اطراف سره شریک کړي چې د افغانستان کې د جنګ تداوم د ټولې نړۍ دپاره مدر دی دا خو وایم په دې انداز کې حرکت خو یو شی زموږ د هغه ملي حرکتونو سیاسي احزاب د مشرانو جرګې غړي محترم غړي چې دوه غړي محترمان دلته شته دي او د ولسي جرګې غړي موږ دپاره یو ملت محور حرکت داسې را په کار دی چې دغه ملک د دې نه وژغورو چې اوس هر څوک راځي پکې پروژه لري دلته عملي کوي موږ د دې کې وژل کیږو زموږ آینده د دې ملک پکې متضرره کیږي خو موږ غیر د نظارت نه بل هیڅ نوه رول په دې کې نشو ادا کولی غیر دې نه چې په دې تلویزیون کې راشي او تبصره وکړو هیڅ نوه داسې حرکت چې هغه مؤثر وي د ملک د ولس په هکله د دې غږ پورته شي زه فکر کوم چې د دې کلک ضرورت دی چې یو ملت محور حرکت ملک را پیدا شي چې په هغې کې داسې کسان یې د هغې مدیریت په لاس کې واخلي چې هغې ته دغه تنګ منافع مهم نه وي هغه د کمکي قوم او د ازبک شو د تاجک شو د پښتون شو دا مسایل مطرح نه وي او دلته زموږ د ټول ملت خبره مطرح وي او موږ د دې دپاره کار وکړو زه فکر کوم چې دغسې اقدامات په دې ملک کې مرحله کې پکار دي اوس حکومت باندې مخکې ډېرې خبرې وکړلې نو حکومت نه خو دا توقع نشته دی او ستاسو په قول زمونږ نور سیاسیون چې دي هغه یې خپلو منافعو په محدوده کې هغه یې عمل کوي نو بس استعمار چې څه مونږ باندې کوي محکوم یې په هغې باندې خو زه مهم افغانستان واقعا هغه ملک اوس شوی دی چې هغه چتر نه لري چې تر هغې لاندې موږ د باران او د نورو خطرونو نه بچ شو خو څرنګه توانېدی شو بیا هم وایو محترم ځواک صاحب چې موږ به خپل د زړه درد به دلته وایو چې افغانستان یو قوي حکومت ته ضرورت لري داسې قوي حکومت چې هغه مسلط وي او هغه ملک د نورو مداخلاتو نه وساتي هغه مداخله که د امریکا مداخله وي که د پاکستان مداخله وي که د ایران مهمه خبره ته اشاره وکړله زه غواړم بیا د درې وړو نه پوښتنه وکړم اول تاسو چې که یو هغه زمونږ اوله اصلي ضرورت چې دی یو قوي حکومت دی یو داسې حکومت دی چې د افغانستان منافع ترجمني بیا نو اوس که په امریکا خبره کوو که په پاکستان او په ایران او په بل مداخلې خبره کوو د هغې نه مخکې لازمه نه ده چې د حکومت په اړه فکر وکړو چې د داسې حکومت په ځای افغانستان کې یو ښه او قوي حکومت رامنځته شي یعنی اوله د حکومت غم وکړو دا خبره مهمه نه ده اول زه مهم ده کاملا مهمه ده که چیرته د دې مذاکراتو په نتیجه کې چې اوس روان دي طالب هم قرباني ورکي دلته نور وطن دوست خلک شي دي هم قرباني ورکي موږ راشو د یو قوي حکومت چې هغې په مقابله کې څوک اصلحه راپورته نه شي کړی هغه واقعا مسلط وي ټولواک وي او هغه وتوانېدی شي د هیڅ چا په مخ کې سر خم نه کړي افغانان یعنې حتی د پخپلو پښو درېدل اقتصادي انداز باندې د امریکا کومکونو ته یا هم د پاکستان یا هم د چین یا هم د ایران درسته ده چې موږ افغانستان کومکونو ته ضرورت لري خو هغه د ملي منافعو په چوکاټ کې باید تنظیم او ترتیب شي نه دا چې موږ ملي منافع د پردیو کومکونو د لاسته راوړلو دپاره قربان کړو او موږ تر اوسه پورې دا کار کړی دا کار هم د احزابو په انداز کې کړی دا کار هم د ملي
په ملي مسایلو کې دا کار کړی چې موږ د کومکونو په ټولو کار کې دا کار کړی موږ دغسې یو حکومت ته ژمن دغسې چې د ملي منافعو ته ژمن وي دغسې حکومت ته ضرورت لرو د اسلام په دې باندې تمرکز کوو هم د اوس ټولنې هم ټولې په دې باندې تمرکز لري چې هر هغه حکومت چې خپلو ملي ګټو ته ژمن نه وي هغه ملک نه ترقۍ طرف ته تللی شي نه هغه ثبات طرف ته تللی شي زه فکر کوم چې دا کلک ضرورت دی حکومت سم نه وي هېڅ هم سمېږي جناب رسول صاحب پس خطر داعش است خطر جنگ است صلح است و تجاوز امریکا است و پاکستان است و ایران است لازم نیست که اول خانم حکومت خورده شوه چون شما گفتن که وظیفه حکومت است زمانی که حکومت مسئولیت خود انجام نمیده لازم نیست که مردم افغانستان راجع به حکومت فکر کنند که یک حکومت درست به وجود بیاید بله بله ببینید شما رئیس عرصه قوی افغانستان حکومت است رئیس جمهور در رأس عرصه قوی وجود دارد بله. وقت که حکومت مسئولیت داره که وقت که مردم همین ملت همین مردم میره به پای صندوق های رای اینمی حکومت انتخاب میکنه بله. بنابراین تقاضای مردم از حکومت اینمی است که حکومت نباید مملکت باشه حکومت نباید به خاطر منافع شخصی خود منافع ملت قربانی بکنه حکومت در سیاست های خارجی خود باید اگر حرکت های منظم باشه اگر چنین باشه مردم باید حکومت تغییر بدن باید تغییر بدن به خیر سعی کنه 6 ماه باز 5 ماه باز ما انتخابات داریم هر کس اون میره به پای صندوق های رای کسی را رای بده که در آینده از این حکومت نجات پیدا کنه حکومت مناسب بیا که حداقل این مملکت مثل از حکومت باشه سیاسی بخوام میگن که 5 6 انتخابات نه اینا لعوال جوزا بود از این خب ببینین این وضعیت در کل وضعیت افغانستان است وضعیت دنیا است که امریکا چی میگه و روسیه چی میگه چین چی میگه اینه پیلان که پروسه سل در پیش رو است اونق جلسه قطر در پیش رو است جلسه ششمت ختم شد ما نهی فهم که نمی دم شش جلسه چی اونجا ما به صفت نماینده های مردم در اونجا چی گفته شد چی گفته نشد چی معامله شد چی معامله چی معامله نشد وقتی که ایتو باشه وقتی که حرکت در دست خود ما نباشه حاکمیت در دست خود ما نباشه پس مجبور دست براشا بشینیم دیگه صحیح نوزت یارسپ نو پکار نده چی منگا اول دو حکومت غمو کپ دی مانا چی یو قوی او افغانستان ته ژمن حکومت را وستو د پاره کار وکړو دغه حکومت چې خپل وظیفه نه سرته رسوي هغه نور باید ورسره مخه وشي جناب سواک صاحب دغه واضحه ده چې د افغانستان قضیه موږ پورې تړاو نه لري زه څومره فکر کوم دا جنگ تحمیلي جنگ دی دغه معاملې ټول تحمیلي دي چې په افغانستان باندې تحمیل شوی دي او دغه سولې راوستل ثبات راوستل هم زموږ اساس د وسې کار نه دی او که متخاصم ګروپونه سیاسي احزاب دغه یو احساس افغاني پیدا کی نور په دې وطن باندې ورحمیږي په دې ملت ورحمیږي دا بار بار مهاجرتونه داخلي دې ځانې وزار کډوال توپ په دې باندې نور فکر وکي دې ملت باندې فکر وکي خپل بین الافغاني مذاکرات باندې کینی یو سولې او جلجاړې ته ورسیږي او امریکا ته مو چروره تر دې پورې چې شو یاڅ شو شوې ده نور من بعد دینه ز افغانم یو شین یو پیاله شین چای سکړ باندې جار کوم خو 100 ډالر مینه دی په کار شوروی ته وای چین ته ټول دنیا وال ته وای په دې قیمت باندې دی په کار چې زما ازادي وي 100 ډالر مینه دی په کار چې ستانه موجل کېګم تعلیم می موجنی دایش می موجنی حکومت می موجنی 100 ډالر مینه دی په کار خو ما ته صرف یو پیاله شین چای یو سکړ یو مړی سکړ می په کار خو په دې وطن کې سولاج جون جناب زو اکثر کوم وای چې ملي حکومت او د حکومت چاره سازي زما په نظر تر هغه چې صلح نه شي سراسري صلح په افغانستان کې نه تضمین شوی زما د نورستان د کلی د باندو نمائندگی په حکومت کې نشم دیدل ځکه هغه صحیح شو د طالب او د داعش په لاس کې امن نه البته صندوق لا نشي انتخابات نه شي خپل آینه خپل سیرت او صورت عمل ته په دغه کې ونه ګوري خپل نماینده ونه ګوري هغه څنګه هغه نظام ته موږ ویل شو دا یو مقتدر قوي ملي نظام دی دغه نظام بلکې د تیر په څیر باندې هغه نظامونه چې د لسوالي او د مراکز تر کچې د حوزو د ماموریتونو تر کچې به خلک براټولیږي محدود خلک براټولیږي دته موږ دا به څنګه کیږي دا به تر دا هغه چی دا وی خونه دا ویو چې دغه مسولیت د حکومت دی حکومت باید دا کارونه وکړي د افغانستان د استقلال خبره ده که د جنگ د مخنیوي خبره ده که د داعش ده دا درسته ده چې د خارجیانو د سیسې دي خو د حکومت مکلفیت دی چې باید مخه ونیسي حکومت مکلفیت هم دی په زمین کې اوس د حکومت مکلفیت خبرې موږ تاسو ته یو ساعت وکړه چې حکومت ناتوانه دی حکومت شړېدلی دی حکومت هم په داخل سیاسي کشمکشونو کې ګیر دی چې بیچاره دی هم امریکایانو ته قینا نشي ورکول هم ګاونډي هېوادونو ته قینا نشي ورکول هم د دولت او طالب په وړاندې د جنګ توانمندي نه کمزوره ده توانمندي مدیریتي سیستم یې ډېر ضعیف دی نو اوس ضرورت دی چې اوس ګورئ پرون طالب طالب په مقابل کې اوس داعش پیدا شو طالب چې اوس دایښ او څومره طالب سره خصومت لري هغه خصومت دولت سره نه لري نو اوس که طالب متوجه نشي
من هسه یو قوه دولت سره مذاکرات بین الافغانی مذاکرات کی ننی او یو جوړجاړی ته ونرسیږي د راتلونکي نظام کې ځان سهم نکی نو زه متيقن یم چې طالب نور د منبع د دین د امریکای پروژه نه ده طالب هغه پروژه وش پرون د امریکای وسلو او ننی پر لیک جیک بای باندې شوراویانو چینایانو ایرانیانو نور اخیسته ده نو د دوی په مقابل کې به دایشان را وړاندې کیږي طالب به د صحنې نه ختمیږي او سبا تباغوی ځانګان کې نو به حکومت خپل چوکاټ کې بل څوک پر وسه پام دی قوت او عظمت باندې طالب دی را دې شي نور دولت سره د کینی بین الافغانی مذاکرات سره کې د کینی او جوړ جاړی ته دور سګي او ملي حکومت فراګیر حکومت انتخابات دلارې خدای دی چې ملای بت الله دی راچل جمهور شي خدای دی چې ملي شورا کې ټول عذاب د طالب طالبان نور نه خلاص کو په دې وطن کې دی سولې صحیح ډیره زیاته مننه کور مدان سلامت سي ګران لدین کو تاسو نام مننه کړو موږ سره وي راتلونکي باسونه په خدای سپارو الله مو منشي